د اذان نیوز محترم لیدونکو السلام علیکم. په وروستیو لسیزه کې افغانۍ د خپل ارزښت تر ټولو لوړې کچې ته رسېدلې ده. نن د افغانستان په بازارونو کې $1 په 9.50 افغانیو بدلېده، چې دغه بیه د افغانستان په وروستۍ لسیزه کې د افغانۍ تر ټولو لوړه بیه ده. له هغه وخته چې اسلامي امارت واک ته رسېدلی ده، افغانۍ خپل ارزښت ورو ورو ترلاسه کوي او داسې ګمان کیږي چې افغانۍ به له دې څخه نوره هم ډیره قوي شي. کله چې اسلامي امارت واک ته ورسېده، د امریکا له لوري په افغانستان باندې بانکي بندیزونه ولګېدل او همدا ډول د افغانستان ارضي شتمني هغه کنګل شوه. خلکو داسې انګېرله چې ګواکې افغانۍ به د ایراني تومن په شان پریوځي، خو هغه څه چې وشول هغه د دې ډیر برعکس ول. افغانۍ ورو په ورو خپل ارزښت پیدا کړ. افغانۍ سربیره پر دې چې خپل پخوانی ارزښت یې ترلاسه کړ، برعکس افغانۍ په وروستي لسیزه کې د خپل ارزښت تر ټولې لوړې کچې ته اوچته شوه. صرافان او هغه څوک چې له پیسو سره یې سر و کار ده وایي په وروستیو کې د افغانستان په سویلي یا جنوبي ولایتونو کې د کلدارې چلښت ممنوع شوی، چې له دې سره په بازار کې د افغانیو تقاضا ډیره شوې ده. دا هغه څه دي چې د افغانیو پر ثبات یې ډیر تاثیر کړی ده. د افغانستان بانک د نن ورځې لپاره د $1 بیه تر 8.50 پورې ورکړې وه، چې $1 د 8.50 افغانیو په مقابل کې بدلېده. دا په داسې حال کې ده چې 2 کاله وړاندې په همدې ژمي کې افغانۍ د $1 په مقابل کې ډیره ارزانه شوې وه، چې ان تر 130 او 115 او 140 افغانیو پورې هم $1 تبادله شوی ده. همدا ډول په وروستیو کې د نړیوال بانک راپورونه په دې باندې ګواه دي چې افغانستان د اقتصاد له مخې پرمختګ کړی ده. همدا ډول د افغانۍ د ارزښت په اړه د نړیوال بانک په راپور کې راغلي چې په سویلي اسیا کې د ټولو کرنسیو پر خلاف چې د $1 په مقابل کې لوېدلي، افغانۍ 9% د $1 په مقابل کې لوړه شوې ده. دا په داسې حال کې وه چې په هغې وخت کې $1 د افغانۍ په مقابل کې په 6.8 او 8 و، چې د افغانۍ اوسني وضعیت ته په کتلو سره دغه فیصدي د دې 2 چندې څخه هم ډیریږي. د افغانستان د اقتصاد په اړه د نړیوال بانک په دغه وروستي راپور کې چې د نومبر په میاشت کې خپور شوی و، راغلی و چې افغانۍ باثباته پاتې شوې ده او د معتبرو پولي واحدونو پر وړاندې لا نوره هم لوړه شوې ده، او همداراز د عوایدو د تیر کال په پرتله ډیر شوي دي. له دې وضعیت څخه داسې معلومیږي چې د افغانستان بانک سره له ټولو ننګونو او هغه بندیزونو چې د افغانستان بانک پر شتمنۍ او همدا ډول د پیسو په لیږد رالېږد ایښودل شوي دي، د افغانستان بانک توانېدلی ده خپل پولي سیاستونه په سمه توګه پر مخ بوځي.